زما د مور زړه نرم دی قاتل تا به معاف کړي زما د مور زړه نرم دی قاتل تا به معاف کړي ټیټ سر می جنازي سره خنجر کې دا او جاړ وړي می دا د کټ پسې می ټوله مزولي راغله وړي می دا د کټ پسې می ټوله مزولي راغله تمنډه په پوره دیوال سر کې دا او جاړ صادق شارو صادق شاه ودنان ورته تاسو ته علیکم وای په کټ می دوړ علی شي په اونر کې دا او جاړ کفن اس پړ خپل می په پر هر کې دا او جاړ زمار جنازي نه پس په کور زمونږ سوړ شي لاسونه په ټک ماخام په ور کې دا او جاړ مرغۍ کزړه دې ډک وي نو زما قبر ته راشه مرغۍ کزړه دې ډک وي نو زما قبر ته راشه ماخام دې په دوران سری وزر کې دا او جاړ کزړه کې می غیرت وي نو درزا به پکې راشي زړه کې مې غیرت وي نو درزا به پکې راشي راپری وځه او خوله مې په ټټر کې ده او جاړه سونخې مازیګر ځان ته د ویر دپاره پرېږده سونخې د ځان مخې ته سهار کې ده او جاړه ټول خلک تا ته ګوري زما غم د خلکو هیر شو قربان درنه په مخ باندې صادر کې ده او جاړه کېدی شي بې حسابه بې کتابه جنت راکړي کېدی شي بې حسابه بې کتابه جنت راکړي ته داسې په ما ګوتې برابر کې ده او جاړه زما د مور زړه نرم دی قاتله تا به معاف کړي ټیټ سر مې جنازي سره خنجر کې ده او جاړه د ټول عمر د جبر کفاره به دې ادا شي لحد کې په خپل لاس باندې منظر کې ده او جاړه ډېره مننه ډېره مهرباني.